منظور نه ده لالا که د نورین ډولۍ د هغوی کور ته لاړه نو موږ به ټول عمر د هغوی په مخ کې اوچته خبره هم نشو کولی. هم د هغې سره روغه خوکه لالا، خو رشته داري ورسره نشو کولی، هېڅ چرې نشو کولی، هېڅ چرې. لالا جانې، ما ته خوس هم د هغوی په دې دوستۍ او په دې روغه کې دوستي نه څه ګوته ښکاري. گوتا ملیشه زما دا لاس کم پینزه گوتی دی و دا هر یعنی گوتی خپلی خپلی گوتی دی دا گوتی جواب پا گوتا ورکول دا دیر خپو ایگم کوسم تاسو زما د فیصلې نه انکار وکړو نو بیا
څوک دا کسان تو څوک ست می نه پیژنم خو سما نوم لیلا دی سما پلار سما وعده دی یو داسې سړی سره کو کوم چې د جهان لوپر او بدماش دی ما انکار نشو کولی ځکه مې کور پریښودو او دې بدماشانو زه په زور روچت کړم داسې ښکاري چې دا هم د هماغه بغیر سړي کسان وو خو خیر موسم داسې خراب غوندې دی خو ځه ته کینه ګاډي کې زه تا کور ته رسوم ځه چیره ښه ده ته ملګرو هوټ پورې کړه چې یو جینۍ ته لاسه ووته آخر کوم پلان وو هغه چې په تاسو لکه د تنده راغورځېدو زما خیال دی ګاډی نو ختو ته ګاډی چلولی شې نه زه نه شم چلولی اوهو ته کینه زه به دیکه ورکم بابا اومدل تیرونو دلتا مجبوری دا تسه کارو کا چته گاڑی کې سملا او زبا دل چته بهار زله زه او ګورما زه دوده شه گاڑی کې زه دوده شه خدای خبر لالا او رندار بمی څه وایم زه دا دواړه هلکان دا دواړه هلکان هم تا په سر باندې خېجولی دي تا په سر بس مې پتا نه رسي او مړ به دې پلار کړم په خپلې دنیا سپیلي کړې دي اوس الزام په ما لګې هغه جانې هغه جانې خو زه ښار ته تللی دی خو ښار نه شو دوبۍ شو دوبۍ او خلیلې دې خبر چې خلیلې چېرته تللی دی